Assalamu alaikum, dear viewers and dear listeners. Welcome back to my YouTube channel Knowledge Catalyst. یو شارټ کټ ویډیو در سره شیر کوم او دا چې کوم د ټیک ټاک د پاره یا فیسبوک پیج د پاره تاسو په دې باندې کتلی شئ. پوره ویډیو زموږ دا په یوټیوب باندې اویلیبل دي د انهریټنس په باره کې چې څومره هم د ایټا کلاسز دي mdcat یا د اف اس سی پیپر پریزنټیشن دا ټول زموږ په نالج کیټلیسټ باندې اویلیبل دي. اکثر سټوډنټس ته دا مسله وي چې کریکټریسټکس اف لیوینګ ارګانیزم characteristics of living organisms characteristics of living organisms چې د لیوینګ ارګانیزم د جاندارو مطلب جاندارو کې پلانټ سومرازي جوانو او خمارانو او دې سره سره زموږ سره لیوینګ ارګانیزمز کې انیملز هم راځي. زه اکثر کې کلاس ته ورشم نو بایو یا څه وی لیوینګ ارګانیزم سټډي اف لیوینګ ارګانیزم از کالډ بایو یا بایولوژي. اوس ورته وایم چې دا لیوینګ ارګانیزم څه ته وایي، د دې به څه خصوصیات دي. شارټ کټ تاسو ته ما ویلي چې زما په چینل به انشاءالله دا کم غټ غټ ټاپکونه صحیح اوبه زه په فارمولو کې تاسو له جوړوم، نو دا فارموله یاد لرئ تر د قیامته پورې به انشاءالله ستاسو نه د لیوینګ ارګانیزم کریکټریسټکس نه هیریږي. هغه دا فارموله ده مسز ګرین. شاباش، چې دا کومه میس ده؟ میس نه ده، شاباش جوانو. مس جی آر ای اور ان او سر دا کومه یو میم دا کومه مس ده؟ دا یو میس هم نه ده، بس شارټ کټ فارموله د ټریک دی چې تاسو ته یاد شي. اسیم تاسو میسیانې درته نه یادېږي. نو په دې کې د ام مطلب اوس هم راولم که نه مومنټ. زما سره به لیوینګ ارګانیزم څه کوي؟ حرکت به کوي. زه لیوینګ یم، ولې؟ زه حرکت کولی شم، د یو ځای نه بل ځای ته تللی شم، دا به مومنټ کوي. یو بل مومنټ به د مومنټ نه پس زه به ریسپیریشن ساه اخلم. شاباش، زه به باډۍ ته اکسیجن نه باسم، کاربن ډای اکساید به بهر کوم، نو دې وجې نه زه لیوینګ یم. بل ما کې سینس اس مطلب سجاد نه، اس مطلب سینس. دا بورډ اوس لګیا شه واخه لګیا شه، هېڅکله هم نه خوږېږي، نه ګرمي محسوسوي، نه یخني محسوسوي، نه خوږوالی، نه تریخوالی، هېڅ هم نه محسوسوي. وایي لیوینګ ارګانیزم به سینس به پکې، د هغه سینس ارګن به کار کوي. بل جی مطلب د لیوینګ ارګانیزم به ګروت کوي، غټېږي به. بالکل موږ لیوینګ یو، موږ اول ماشومان وو، بیا ورو ورو راغټ شو، اوس دې ته شو، سبا له به ښه غټېږو. لکه بوټی تاسو نال کې هغه لیوینګ دی، ځکه ورکوټی بیا ورو ورو چې کوم دی غټېږي، ګروت کوي. بل ریپروډکشن، موږ او تاسو لیوینګ ارګانیزم ولې موږ چې کوم دی ریپروډکشن بچي دا پیدا کولی شو، نو د لیوینګ ارګانیزم یو کریکټریسټکس ابه ریپروډکشن کولی شي. بل د ای مطلب لیوینګ ارګانیزم ایکسکریشن به کوي. ایکسکریشن مطلب دا دی چې د باډي نه فضول څیزونه بهر ته خارجي، هغه میبي پیشاب کیدی شي، میبي زموږ سره خوله هم کیدی شي، مختلف څیزونه ایکسکریشن په دې کې راتلی شي. د ان مطلب څه دی جوانو؟ د ان مطلب نیوټریشن دی. نیوټریشن مطلب خوراک. مونږ او تاسو چې کوم دی دا خوراک کوو، بالکل ډایجیشن. اصل کې تاسو وګورئ په دې باندې ستاسو جدا جدا یو چپټر موجود دی. څنګه؟ تاسو به ویلي د سیکنډ ایئر کې هم شته، دریم چپټر دی، چپټر 3 او فرست میټرک د میټرک په 10 کلاس په چپټر نمبر 3 سپورټ اینڈ مومنٹ هلته شته دی. تاسو به دا ویلي ریسپایریشن په سیکنډ ایئر کې اولنی چپټر دی، په لسم کې اولنی چپټر دی، یو چپټر پې باقاعده موجود دی. تاسو به سینس دا خو په هر یو څیز کې وایي چې لیوینګ ارګانیزم کې ګروت، تاسو به سیکنډ ایئر کې وم چپټر ویلی ډیولپمنٹ اینډ گروت اینډ ډیولپمنٹ دا شو. او که وګورئ ریپروډکشن تاسو په دغه کې هم شته، 5th چپټر اف کلاس سیکنډ ایئر بایولوجي، او 7 چپټر یا 8 چپټر چې کوم دی د سیکنډ ایئر بایولوجي ریپروډکشن ده، او د لسم 5th چپټر دا ریپروډکشن ده. ایکسکریشن دا خو ډېر زیات کامن دی، تاسو به ویلي بالکل ایکسکریشن مو ویلی دی د سیکنډ ایئر بایولوجي
چپټر نمبر 2 کې د میټرک بایولوژي اسمو ریګولیشن ترمو ریګولیشن اکسکریشن دا باغی کې ویلي او نیوټریشن یا ډایجیشن خوراک په نهم کې چې کوم دی نیوټریشن باقاعده یو چپټر دی چپټر نمبر 9 او په فرست ایئر کې هم زموږ سره موجود دی چپټر نمبر 11 او چپټر نمبر 12 دا زموږ سره دا چپټر موجود دی اوس په کوم پکې تاسو نه پوهیږئ you can ask it in comment section or in my WhatsApp number کوم چې ما تاسو ته ښودلی نو ډیټیل سره پې نه ځمه ځکه چې تاسو بیا ویډیو کتل تاسو ته بورینګ ښکاري انشاءالله ډېر زیات ایزي دي زموږ سره کنټیکټ کې اوسئ زموږ چینل باندې تاسو ته موږ هرکلی وایو زموږ چینل تاسو نه وي سبسکرایب کړی پلیز چینل ورسره سبسکرایب کړئ او خپل فرینډ سره چې کوم دی داسې ویډیوز شیر کوئ thank you very much Allah Hafiz